یو وخت د غرونو ترمنځ په یو لرې پښتون کلی کې چې هلته د خټو کورونه، سړه هوا او دې کلی کې یو داسې کور و چې خلک به ترې ځان ساته. دا د ظلم، صبر او عبرت کیسه ده. په دې کلی کې خلک ساده و، غریب و، خو زړونه یې پاک و. ماشومان به په کوڅو کې لوبې کولې، وزې به ګرځېدې او هر انسان به د خپل حلال رزق پسې بوخت و. خو د دې کلي خلک له یو کور نه ویرېدل، هغه کور چې یوه ظالمه بوډۍ پکې اوسېده. دا بوډۍ سخت زړه لرله، نه یې په انسان رحم کوه او نه یې په کوم ژوندي مخلوق. د هغې خبرې تندې وې او عملونه یې ظالمانه وه. د هغې خاوند یو بوډا سړی و، سپینه ژیره، ستړې سترګې او خاموش وجود. هغه نرم زړه درلود خو کمزور و. کله به یې د خپلې ښځې ظلم ولیدل، خو د کمزورۍ له امله به یې غږ نشو پورت کولی. یوه ورځ خاوند نور هم ناتوان شو او دواړه د خپلې تنهایی سره پاتې شولې. خلک وایي ظلم هیڅکله بې جوابه نه پاتې کیږي. یوه شبه بوډۍ ژړال پیل کړل، لاسونه یې ولرزېدل او زړه یې مات شو. بوډا خاوند ورته وویل، رحم کوای، نن به دا حالت نه و. دا خبرې د بوډۍ زړه ته ورسېدلې. پرنده آزاده شوه او د غرونو په لور ولوتله. کله بیا آرام شو، خو دا کیسه د ټولو لپاره عبرت شوه، ځکه چې ظلم انسان تباه کوي او رحم د انسان تر ټولو لوی طاقت دی.